مش په داسې انقلابي جغرافیه کې پراته یو، په داسې یو اساسه جغرافیه کې پراته یو چې هغه جغرافیه دا اته ویشتم استعمار دی چې پر افغانستان باندې راغلی شي. وخت چې پر یو ملک باندې اته ویشت استعمار راختلي وي، هغه اوس هم راخیږي. او ته یو ډېر زهیر په کمزوري وارخطا بیرندوکي او بی جرأته او بی تدبیره مدیریت ځان ته ټاکې یا ځان ته تحمیله یا د هغه تر نامه لاندې ژوند کوي. دا ستا خپله ګناه ده، خپله مریضي ده، جانانه په خپله مریضي د بل په نورو پسې مه ګرځه. خپل علاج دې وکړه، د راسه افغانستان به ورسات. مننه کوم سوال چې تاسو ته راځو. زمونږه که مونږ چېرته د لرو بر دیوالې خبرې کوو، که چېرته مونږ د ډیورنډ کرښه د یعنې مونږ لکه څنګه چې مونږ یو تور ډیورنډ کرښه بولو او په حقیقت سره مونږ داسې هوډ لرو، دغه هوډ یوازې په ولس کې، بیا هغه په ولس کې هم په مختلف یعنې په ډېرو کمو خلکو کې دغه شعور پیاوړی دی، په غټه کچه کې په ټولو کې پیاوړی دی، په ټیټه کچه کله چې مالي میدان راځي، کله چې د طرحو لار خبر راځي. هلته چې کله ته په پنجاب کې تا ته څوک څه نشي ویلی، ته هلته ارامه ژوند کولی شي، خو چې په پېښور کې ته ځورېږې، پاسپورټ درنه غواړي، در څېرې پیسې درنه غواړي، یو په وړو بورې وړو دې مجني. هلته احسا د دغه د کرکې رامنځته کولو په موخه دغه دواړه لر وبر افغان د بېلولو په خاطر ستراتیژي لري، فکر لري، حکومت یو عملا کار ورسره کوي، اندر څنګ هغوی خپل ګوډاګیان لري، یعنی هلته عملا کار روان دی. له پیله تر دې ملا څنګه چې مشر وایي چې رفرنډم ورسره نه منم، یوازینۍ ویره موږ رفرنډم نه هم دا لرو چې هغوی هلته شعوري کار کړی، موږ نه دی کړی. کله چې له هغه ځای نه یو پښتونخوا نه زمونږ کوم ځوان را وړي، کوم مشر را وړي، دلته ورته پاکستانی ویل کېږي، په میډیا کې هم ورته ویل کېږي. همدا اوس د وزیرستان نه چې زمونږ ورونه دی غاړه را اوښتي دي، د یوه رسنۍ ورته پاکستاني وایي، بل رسنۍ ورته افغان ورونه وایي، یوه رسنۍ وایي چې وسطی ځان سره را وړې ده، بل رسنۍ چې تحقیق کوي هغه ورته وایي رسنۍ را وړي، غریبانه خلک دي، هلته سکول اوبه نه لري. یعنی دغه ډول فکرونه په دغسې یو حالاتو کې دغه کرښه له منځه وړل یا دغه ذهنیت جوړونه چې په پاکستان دغه کار کوي، په پاکستان کې داسې څوک نه دی موجود، داسې څوک نشته ده چې هلته د هغوی د فکر مخالفت وکړي، ته د فکر عمله مخالفت تا په کور کېږي. ما خو مخکې هم دا خبره وکړه چې هغلته شعوري کار شوی، اول انګلیسانو دا کار کړی دی، بیا چې کله انګلیسان لاړل دې سیمې پنجاب ته دا وخت په لاس ورغی، پنجاب دا کار کړی دی. علت یې دا دی چې انګلیسان له پښتنو سره خاص دښمني لرله. کله چې انګلیسان دغې منطقې ته راغلل، دغه د سیمې هېوادونه چې ونیول، انګلیسانو فقط خپل څلور شپېته عسکره قرباني کړي وو، هغه هم کېدای شي ځینې د مریضۍ له امله مړه شوي وي. دغه سیمې هندو مثلا بنګلادیش او برما او سریلانکا او دغه منطقې چې ونیولې، دوی څلور شپېته عسکره قرباني ورکړي وو. کله چې دوی راځي د افغانستان ته او د پښتنو سیمې ته، دوی په یوه جنګ کې په زرګونو عسکر له لاسه ورکوي، په دې هم نه توانېږي چې هغه سیمه ونیسي. په هغه سیمو باندې دوی په سلګونو کاله حکومت وکړو، د دې په خاطر چې پښتنو ته دلته دایمي سردرد جوړ کړي، د پاکستان په نوم باندې یو جعلي ملک رامنځته کړي. پاکستان د شیطانت یوه ځاله ده. دا انګلیسانو رامنځته کړه او موخه یوازې همدغه ده چې له افغانانو په ځانګړي ډول له پښتنو غچ واخلي. پښتانه یې راواخیستل، دوه ځایه یې کړه، دوه ټوټې یې کړه. هلته یې په کوزو پښتنو کې ډېر زیات شعوري کار وکړو، لکه مخکې چې ما ویل، هغوی له خپل هویت او له خپل تاریخ څخه پردي کړل. دا ګناه زموږ ده چې موږ هېڅ نه دي کړي. دا په انګلیسانو باندې پړنه وراچوي، هغوی د خپلو ملي ګټو پر بنسټ باندې دا کار کړی. موږ هم باید د خپلو ملي ګټو پر بنسټ باندې یو څه کړي وای. هلته مخکې مشر وویلي چې افغانستان امریکې ته خپل خارجه وزیر ولیږلو، د بهرنیو چارو وزیر، تر څو له هغوی سره اړیکې ټینګې کړي. موږ دې ته ضرورت نه لرلو چې موږ دا کار کړی وای. هغه زموږ خاوره ده، موږ د اشخاصو هغه نه لرو، دعوا نه لرو. که څوک ځان ته افغان وایي، ښه راغلاست، که نه وایي، زه د پنجاب ته دې لاړ شي. موږ د خاورې دعوا لرو، په هغه وخت کې هم باید موږ د خاورې دعوا کړې وای. شهید داود خان چې ویلي وو چې ما داسې ګڼله چې دا زما خلک دي، اوس زه څه ووایم چې دا د چا خلک دي؟ هغه وخت هم ده باید دا نه ویلي چې دا خلک زما دي، خاوره زما ده. خلک یې که ځان افغان بولي، ښه راغلاست، که نه بولي، لاړ دي شي پنجاب ته. د وزیرستان خلک چې افغانستان ته راغلي، افغانستان خپل کور دی، دوی خپل لوی کور ته راغلي، خپل آزاد وطن ته راغلي، ښه راغلاست ورته ووایه، او موږ به تر خپله وسل دوی سره مرستې وکړو. بله مشر یوه بله خبره وکړله چې باچا خان د ګاندي تر اثر لاندې وو. په ډېر احترام سره زه دا خبره نه منم. باچا خان په 1910 کې مبارزه پیل کړې وه چې په هغه وخت کې ګاندي د انګلیس غلام و، د انګلیس نوکري کوله په سویل افریقا کې. هغه په 1922 کې انګلیس هندوستان ته راغله، هلته مبارزه پیل کړه. باچا ګاندي مستقیما د باچا خان تر اغېز لاندې و. هغه وخت په 1910 کې چې کله باچا خان خپله مبارزه شروع کړه، له خپل کلي نه اشنغر نه نورو سیمو کې، په دغه وخت کې په 1910 کې ګاندي چېرته و؟ په سویل افریقا کې و. هلته په څه بوخت و؟ هلته په وکالت باندې بوخت و.
سوال چې راځو د خپل موضوع ته راګرځو دغه بریدونه کېږي لکه څنګه چې اوس سیخ دغه ازغم تار خبره په مشرف رامنځته کړې وه دمه وخت کې رامنځته شوه په دې ځینې وخت کې که موږ وګورو موږ دقیق معلومات لرو چې کومه موږ ترلاسه کړي نن چې پکتیکا کې ځینې سیمې بیخي اوس بازار دی پخوا د پکتیکا اړوند بازار اوس چې دی هغې کې ازغم تار را تېر کړی دی او بازار یې په نیم کړی دی دغسې کړنو ته لکه زمونږ حکومت مخکې هم دغسې ورته غوښتنې کړې دي دا بیا څېړنه غوښتې ده یدی لپاره عملی لارې چارې یعنی ستاسې یو نظر څه دی یعنی څه څنګه کولی شو دې نه ځان وژغورو دې حل لاره تا په نړیوالو قوانینو کې سړی وګوري چېرته چې کوم سرحد نوي ټاکل شوی د یوې کرښې په سترګه ورته کتل کېږي لکه د هند او پاکستان ترمنځ په کشمیر کې لکه د هند او چین ترمنځ په لداخ کې چې لاین آف اکچوئل کنټرول ورته وایي دوی د هند او پاکستان ترمنځ چې دی لاین آف کنټرول ورته وایي دغسې ډیورنډ کرښه چې دا د هند او د افغانستان او پاکستان ترمنځ یوه کرښه ده پاکستان سرحد موږ د رسمي سرحد په نوم نه پیژنو دا یوه کرښه ده کرښه چې کار سرحد نه ده سرحد نه دی پوله نه ده کرښه ده لاین دی لاین دی چې په انګلیسي کې لاین ورته وایي هغه لاین دی کرښه ده بارډر نه دی بارډر او لاین ترمنځ توپیر دی د پولې او د کرښې ترمنځ توپیر دی مشر دا خبره مو کړه چې موږ که موږ چېرته غواړو چې د خپل دا شته د وړوکي افغانستان چې دغه جوراته دا دغه جوړه کړو په همدې باندې خپل فوکس وکړو دا زموږ لپاره ستره خبره ده زه دا وایم چې تر څو پورې لوی افغانستان جوړ نه کړي وړوکي ته دې څوک نه پرېږدي دغه لږ اضافه کول غواړم دا کرښه چې ده افغانستان باید عکس العمل ونه ښایي کرښه ته کولی شي تیم ور اخواته کړي زه دا کرښه نه منم په رسمیت باندې هغه انګور اډې ته راغلی دی دغه بازار یې هغه کړی افغانستان باید دغه صفري نقطې نه اخواته ورغلی وای عکس العمل نه وای ښودلی دوی باید عمل کړی وای موږ چې کله دا کرښه نه منو باید عمل وکړو عکس العمل مننه کوم صاحب تدبیر سره تاسو ته راګرځو د مشهد خبرو په لرنه خبرو لري او د باس وخت هم کم دی بس او هیله ده چې خبرو خبرو کې د حل لار وړاندې کړي لیکن اجازه ک راتراک یا زول د دې لاین پر ارتباط باندې د لاین او پلی او یا حل نقطې پر ارتباط باندې ګوري دغه لاین تروس پورې چې افغانان په څو شکل سره ترشه کړی ده په غواړم یو څه خبرې وکړم عجیب الزالی خان یا هیپی پکیر چې یو لوی افغان مجاهد ده او د ده په شان افغانان د افغانستان په تاریخ کې ډېر کم ساری لري دغه سړي د ډیورنډ لاین شپېته متره تعریف کړی ده شپېته متره دیرش متره په تورخم کې ده دیرش متره په بولدک کې ده دا دوه ځایه هیپی پکیر دا ویلي دي چې نور د ډیورنډ لاین په نوم څه وجود نه لري ملا پیونده که تاسو یې نوم اورېدلی وي یو مسعود افغان مجاهد و کله چې عبدالرحمن خان دې ته اړ شو چې له انګلیسانو سره په دې خبره باندې هوکړه وکړي بدون د امضا چې رسمي سند وجود نه لري انګلیسانو جنرال بورس تر رهبرۍ لاندې یو لوی قوت راوړ دا اوس انګور اډې ته د څه شي باندې ستاسې بحث کوي ملا پیونده راغی د امیر عبدالرحمن خان دربار ته په ډېر تعصب سره د امیر عبدالرحمن خان دربار دا نن د کرزي صاحب په دربار په شان باندې د یو تعداد متعصبو قزلباشو په لاس کې و چې اکثریت فیصلې هغوی کولې ملا پیونده راغی ملا پیونده چا تر امیر عبدالرحمن خان پورې پرې نه کړو ده ته زمینه د دې مساعده نه شوه چې دی ولاړ شي امیر عبدالرحمن خان ته ورسي او د خپل مشکلات ورته ووایي هغه چې بېرته ولاړ دی جنرال بروس تر رهبرۍ لاندې له درجاتو نه یو قوت راوخوځېده په دغه انګور اډه باندې ولوېد په دې انګور اډه کې د شپې ملا پیونده او نور افغان مجاهدین په دغه هغه باندې ننوته شروع یې د جنګ پرې وکړه چې په ټول هند کې دغه منطقه د قتلګړ په نوم باندې یادېده د قتلګړ په معنا باندې یعنې د قتل ځای په هندي عسکرو څوک چې له انګرېزانو سره وي هغو قتلګړ ورته ویل دومره انګلیسان یې مړه کړل او جنرال بورس په ډېر خواشنۍ سره بېرته ولاړ درجاتو ته هماغه ملا پیونده د نورو غازیانو سره یو ځای د امیر عبدالرحمن خان د واکمنۍ لخوا ووژل شو غازی محمد خان وردک او دغه نور مجاهدین یا نور په افغانستان کې دا څوک چې حاکم وو په د تیر سل کاله کې د لاین داغ نه وروسته په دې کې امان الله خان نه بغیر او یو څه حرکات افغاني
چې د افغانستان د خلق دیموکراتیک ګوند په واکمنۍ کې ولیدل سو چې برخورد له دغو مسایلو سره افغاني و، هغه صرف په دوو دورو کې سوي دي. امیر عبدالرحمن خان په دې شکل باندې برخورد ورسره وکړ چې د مملا پیونده جواب یې ورکړ. پاکستان جوړ سو، د پاکستان په جوړښت کې سره له دې چې افغانانو هغه څه ونه کول چې کولی یې شوی، په شمول د هغې خوا افغانانو باندې زل دې خبرې سره مخالف یم چې هلته له افغانانو سره شعوري کار سوی. خبره داسې نه ده، خبره په دې بنیاد کې ده چې هلته د هغو دپاره اقتصادي زیرمې جوړې سوي دي، هغه خلک په کار باندې مصروف دي. او د تا تا شکل نن وروسته د محترم د مولد عمر به تقریبا سره نږدې د مخ په یاد دی چې د موږ افغانان به د خلکو دپاره یا د نورو کارونو دپاره پاکستان ته تلل. دلته داسې د کار دپاره زمینه نه وه مساعده سوې چې افغانان یې مساعده کړي. دغه وروسته د بنګلادیش په جنګ کې پاکستان تسلیم سو، د پاکستان نه عسکر درلود نه اردو درلود، ولې د مخ پاچا په دې خاطر باندې چې ویل ګوبېشکو باز مردم مخواد خیست مسلمان است، تر دغه عنوان لاندې دا کار ونه کړ. حال دا چې د دوی خپله زړه نه و، په لنډه توګه د حل لار دا ده چې د دې مشهور خبره تر یو حده پورې توان لري، وزن لري. وزن یې دا ده چې درته یایي چې وروره ته یې ولې دلته خپل حاکمیت جوړ کړه. شل کاله کېږي په تا باندې جنګ سالاران حاکم دي او قانون د هغه فیصله ده. هر څه فیصله چې ده په سیمه کې وکړه هغه قانون ده. یو ولې دغه افغانان راټول کړي تر یوې رهبري لاندې هغه ته متحد سي او راټول سي د طالب خواته مخه کوي او د دغو ناخوالو په ضد باندې راټول سي یو غږ راپورته کوي. دغه غږ هم چې راپورته کړي چې دا پرون هم راپورته کړی و، یو څوک راغی هغه یې درته ټوټې کړه، تقسیم یې کړه، ته نن ارام پروت یې، هېڅ خبره هم نه ده شوې. سره له دې چې د باندې ملي مصلحتونو دپاره دا خبره تر یو حده پورې ضروري وه، ولې دا هم ضرور ده چې زه په دې باندې فکر وکړم چې ولې یو افغان ته د دې اجازه نه ورکول کېږي چې هغه په واک پاتې شي، ولې دا هېواد دومره جنګ سالارانو په سر اخیستی. فکر صاحب په لنډه توګه د حل لار تاسو ته وویل. موږ په یو کلي کې ژوند کوو، د ګاونډیانو سره کله چې ته په خپل کور کې د ګډوډۍ نه غالمغال جوړي دوه نقطې ته اشاره وکړه. هغه هم زموږ د خپلو کوره پېښ شو، که د انګرېزانو په تاریخ وکړه، د روسانو په تاریخ وکړه، د هر چا په تاریخ وکړه، خو بېل بحث دی. غازي امان الله خان ته هم خپل خلک پورت شو، حزب ډیموکراتیک خلک هم په خپل مابین کې امین الترک سره مرکه وکړه. ما د ماسې یو ژورنالیست پوښتنه وکړه، خلکیان ول دوی په خپله سره مرکه بشر خو نه درېیمه خبره دوی په خپله سره قتل. دلته موږ په دغه کلي کې ژوند کوو، تر څو پورې چې زه و ته په خپل کور کې دننه غالمغالو جنجالو اتفاق کړو، اتفاقونو نفاق ورک نه کړو، هغه سره د کور په باندې د کلي جوړتیا نه ده. کلی مې جوړ کړو، بیا کولی شو ولسوالي جوړ کړو چې ولسوالي جوړ کړو، بیا کولی شو ولایت جوړ کړو چې ولایت جوړ کړو، بیا کولی شو لوی افغانستان او که چیرې ارزه پر چم باندې نه دې شسته نه دې بسته او دښمن په لوی لاس اساسیې چې پرې دې ولا کړدم زه دې پرېږدم نه، تر سره هېڅ یې نشته. نه قوي استخبارات لري، نه قوي سلحه لري، نه قوي اردن لري، نه اتفاق لري، نه قوي ګوندونه لري، نه یو قوي مدبر زحمت لري. او دا وجه دومره غټه راخیستې ده چې هغه اسمانه بلې خوا وکړه. پاکستان غږ در وکړه چې په مزار کې رفرنډم کوم دې نه جواب پسې دا هغه نه جواب نه کوم څه چې تاسو راځو دښمن محاسا سوي تاسو راځي په داخپل مشکل نه حق نه کوي خو خیر اوس مسایل نه دا خو د ما په اول کې درته وویل چې کداغه دیو بیرن نه لاس پر ځای کې دی پاکستان هم نه پریږدي شپږ نور څه څه وایي مانه کوم تر وخت هم ډېر کم دی، تاسو د حل لارې ته راځو. دومره وایم چې مشر ښه خبره وکړه چې کور جوړول پکار دي، خو همدې کور جوړونې ته دې نه پرېږدي. که ګاونډي تا ته تیږې راچي ستا شی در ماته یي، ته به څه کوې؟ دا ګاونډي لاس نیسي او که ورته وایي چې لږ نور هم راشه دا بنیادونه هم راونړوه. هغه تا د دغې وړوکې افغانستان جوړونې ته نه پرېږدي. دلته دې د انتخاباتو یو وړه مسله رامنځته شوله، هغوی پکې دومره لاسته راوړنې ولرلې، یعنی دا زموږ د خپل زحمت کمزورتیا ده. هغوی په هلمند کې درته جګړه شروع کړه، هغوی کونړ درته وویشتلو، هغوی د ازغن سیم د غځولو چارې پیل کړې، هغوی خندقونه درته وویستل، هغوی خپل عمال دلته نور هم تقویه کړه. که نن موږ څه نه لرو شپېته کاله مخکې موږ هر څه لرل، هلته هم څه کړي، هېڅ مو نه دي کړي. د حل لارې همدغه ده چې افغانان
یو ولسی خوځښت اړتیا لري دوی کې باید دغه شعور پیاوړی شي چې نیم افغانستان مقبوضه افغانستان دی او هغه زموږ له خاوره ده او هغه باید ترلاسه کړو تر څو چې هغه ترلاسه نه کړو بله حل لاره نشته. نو چې ته دومره وس لرې چې کور دې اوسپنې جوړ کړي په هماغه انرژي په دې مطلب ته چې خپل هغه مقبوضه کور به ترلاسه کړي کله چې د همسایه په دې پوه شي چې دا کور په اتفاق کې په زر کله لاس ولاړ مننه کوو درېواړه مننه کوو چې له موږ سره بندې باس کې ګډون وکړو درنو کتونکو زموږ باس پر همدې ځای پای ته رسېږي تر بیا هم په لویه او مهربانه بخښونکي خدای سپارم د لویې ازاد خپلواک افغانستان په هیله.